کریا وا ما ته دومره پته نه وا چې د دې کلي خانان به دومره بې غیرتی چې د تور سرو لپټو ته لاس اچي. تا ته جوړ زما د زور پته نشته خو اوس به درته پته ولي. کاکا ماشتری که خودوار که ماشتری که بطری تو مورد شی و تو با دیوال سر دلان شی تو بسی ور دلان که خواه ردی تا تا جور دماز دور پتا نیشتی بس بطا پتا ولگی بس بس بلا که که وقت تو تورا گنام اپنی ما بطوانا بسی ور دی پرامان تو مورد دی ردی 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 بنا لگه روسا سپرا باز دانتا اکشن تا تا جور دماز زور پتا نیشتا خوز بدر تا پتا ولگی. ردی اکشن اکشن تا تا جور دا ما دا زور پتا نشتا خوز بدر تا ولگی. تو پس یکا نیار ولی سار شوی ناچه اوش دی بیتا پس یک منده بخوا سمده چی نی آج منده بودا بخوا خوز دا ready action cut yo baluno khre guzara o zama da kana sati sar tam prem ki desina las khata ko ha action cut اګه ستاسو زوم لاړو بګیا سلام کول لاړو دا که خطه کیږم پکې نو او سړي په خوري لیدو نه پلان کړی دی نه ها ورکه جک دا په غوسه کې وره ها اکشن ها فارا ته مو وره دا وا چلګا دا وا شي خو شي دا وګور دا د توګ وره اپا شاما دا وګور خوشاله سه اګه لا تیولې دی لا سونی سه لا سونی ولا غفرستا سلام سه غنی ولې غنی ولې فارا ها ریډي اکشن سین دے دیو پاتو کاٹے ہاں وگے موبائل میں سوئی ارے وا خان وا ما تا پتہ نہ وا چے دی کری خالن ب دمر پاتی چے تو سر لو پٹی ورا کھائی وا خان وا زما زما اس پر ما تا پتہ نہ وا